نادا اور دیش کنا ستا دسکنی سکنی ما خام نلوگے دچا دزڑو لوگے لی دیش کنا ستا دسلو او توفانو نو پم یو اسویلے دے در لے گلے غوارم ستا دچپو چپو سندو نو پنو لے مرا ڈکشو سسو لے غوارم حسین چون دخلی وستل کو فرشی حسین تا تم جڑے دل کو فرشی دلو یو لو یو قدرت نو ربا یو تمنا دا اور دیش کنا ستا دسکنی سکنی ما خام نلوگے دچا دزڑو لوگے لی دیش کنا بخل اجمل خټک چې په کال 1950 کې زیږیدلی او د 53 کالو په عمر کې د اوږدې ناروغۍ وروسته په 2010 کې له دې دنیا څخه رخصت شو. د عوامي نېشنل ګوند په ذمهوارو څوکو کارکوونکي د خوشحال خان خټک د کورنۍ وروستی خټکو چې د پښتون وطن او امن لپاره یې په خدای خدمتګار تحریک کې فعالیت دوامدار ساتلی. د نوښار ضلع پاکوړي کې خخ د پښتو د ستر شاعر او لیکوال اجمل خټک په مزار د دوه بمي چاودنو په نتیجه کې لږ تر لږه 10 تنان زخمیان شوي چې درې پکې خبریالان هم شامل دي. د پیښې په اړه د اجمل خټک د مشر زوی امل خان خټک سره تماس ونیو نو هغه وویل چې د بابا په مزار چاودنه د بابا فکری تحریک نشي ودرولی. دا خو هغه قوتونه دي چې کوم په دې علاقه کې ترقۍ دشمنان دي، د امن دشمنان دي، او هغه په دې ناوړه اقداماتو دا خبره ثابتول غواړي چې په دې علاقه کې چې دی نو بدامنی لا موجوده ده او یاره تره خورول غواړي په خلکو کې، خو په دې باندې زموږ حوصلې پستې کېدی نشي. پښتانه شاعران چې د اجمل خټک سره ډېره مینه او عقیدت لري په دې پیښه ډېر غمجن دي. وتلی لیکوال نورالامین یوسفزی د شاعرانو په نمایندګۍ مشال ریډیو ته داسې وایي. یاد دی وی چې له دې وړاندې د پښتو ژبې د غزل د بابا حمزه شینواری او د پښتو د صوفي شاعر رحمان بابا په مزارونو هم چاودنی شوي. همدا خبره مو د خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو کلتور وزیر میا افتخار حسین ته وړاندې کړه. تاسو چې د حمزه بابا خبر وکړه، تاسو د رحمان بابا خبر وکړه، دا ټول چې کوم دی د پښتنو سپیزري مشران دي، هغه صرف د قبر او د مزار په بنیاد زموږ مخې ته ژوندي نه دي، بلکې هغه د خپل کردار په بنیاد ژوندي او کردار څو د چا ختمولی نه شي. او کوم خلک چې د داسې کردار دشمنان دي، هغه خپل کردار نه اوري دي. دنیا به هغه خلک هیر کړي خو دا ځلاندې ستوري به نه رهي. بسوک ساتی دنائم دگر بسوک ساتی خوشالا بچا خانا دنائم دگر بسوک ساتی سنگر کی خو خبری سنگر خو دا پختو اور دا پیسو خبری کی سنگر خو دا پیسو اور دا پختو خبری کی افسانے خکاری داس دستور د زمانے خکاری مستیارونا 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 افسانے خکاری داس دستور د زمانے خکاری